أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في القرآن المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم: وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. أما بعد، زما د ایمان او د کلمې ورونو، موږ او تاسو دا سلسله د اقتصاد یا بنیادی اقتصاد د اسلام په باره کې شروع کړې ده چې نن یې څلورمه حصه ده. د رسول الله صلی الله علیه وسلم مصارف د کوم ځای نه برابرېده، مسلمانانو اقتصاد د کوم ځای نه قوي شو، مصارف څنګه کېدل، په ترتیب کېدل، درې ویډیوګانې موږ او تاسو واورېدلې. اوس نن څلورم ځل موږ او تاسو بیا په اقتصاد کې خبرې کوو چې د اقتصاد منابع د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې او د هغې د اصحابو په وخت کې څه وي او په څه ترتیب باندې زیرګنا جوړه شوه او بالاخره څه رقم کامل او تقویت یې ومونده. نو نن بیا هم د دې په باره کې چې الله جل جلاله فرمایي: وما افاء الله علی رسوله، هغه مالونه چې را وګرځول الله جل جلاله په خپل رسول باندې، منهم د هغه کسانو نه فما اوجفتم علیه من خیل، چې تاسو په هغې باندې منډې او نه دي کړي او نه هم دي ځغلولي اسونه خپل ولا رکابن او نه اوښان خپل، یعنې تاسو په غذا ورپسې نه یې تلي او هغې باندې اوښان نه دي ځغلولي، جهاد هم نه دی کړی ورسره، قتال هم نه دی کړی ورسره، غزوه هم نه ده کړې ورسره، من خیل ولا رکابن او نه په اوښانو او نه په اسونو باندې ورغلي ورپسې، ولکن الله یسلط رسله، لکن الله جل جلاله مسلط کوي خپل رسولان علی من یشاء، په هغه څه باندې چې هغه من یشاء چې الله یې وغواړي، والله علی کل شیء قدیر، او الله په هر شي باندې قدرت لري، په هر شي باندې قادر دی، استطاعت لري، هر څه کولی شي. ما افاء الله علی رسوله من اهل القرى، نه دي ګرځولي الله ته، نه دي ګرځولي هغه مالونه د رسول په خپل باندې من اهل القرى، د هغه قرا او د هغه خلکو د کلو والا خلکو، مگر راګرځولي دي فلله وللرسول، د الله لپاره او د رسول لپاره یې هغه راګرځولي هغه مالونه د هغوی او را واپس کړي دي، ولذي القربى او دپاره د خپلوانو د رسول الله صلی الله علیه وسلم، والیتامه او د یتیمانو دپاره، والمساکینو او مساکیني او د مسکینانو دپاره، وابن السبیل او د هغه چا دپاره چې مسافر وي او د الله د لارې خلک وي، کای لا یکون دولتن، په مسافر او وابن السبیلو کې حاجیان هم راځي، هغه کسان هم راځي د خپل وطن نه لرې وي، هغه کسان هم راځي چې مواړه وي په خپل وطن کې، غنیان وي مګر مفلس شي په لاره کې، او هغه خلک هم راځي طلب د علم ته دي او یا جهاد ته دي. وابن السبیل، څوک چې د الله په لاره کې دي، کای لا یکون دولة بین الاغنیاء، دا کارونه ولې وکړه الله جل جلاله چې د رسول او د دې خلکو دپاره او د غریبانو دپاره دا مالونه راوګرځول او ورې کړه ورته. ولې؟ ځکه مدام سرمایه چې دولت او سرمایه نه ګرځېږي په مابین د خپله اغنیاو او مشرانو هغه کسانو کې چې هغو مالدار او غنین خلک دي، لکه د سرمایهداري نظام همیش دپاره سرمایه په هغه کسانو کې ګرځېږي چې هغه د دولت خاوندان وي، او هغه کسان چې د دولت خاوندان نه وي هغه من حیث د یو برده ورته ژوند کوي، ځکه ټول سرمایهداري قبض کړې وي هغه کسانو چې هغه که هغه جامې هغه فیوډالان وي، هغه کسان وي چې هغوی تل مدام د ټیټو طبقو دپاره په زړه کې هېڅ رحم نه لري، بلکې دولتونه یو په بل باندې سره ګرځي او راګرځي، کله د یو دولت او کله د بل دولت. نو ځکه فرمایي الله جل جلاله لا یکون دولة بین الاغنیاء منکم، چې ونه ګرځېږي دغه سرمایه او دولتونه صرف د غنیانو ترمنځ، بلکې هر څوک د دې مستحق شي او هر څوک یې واخلي خپله برخه، او دا برخه به څنګه وما اتاکم الرسول، هغه څه چې الله درکړه نو فخذوه وینیسئ. معنا دا ده چې که رسول الله صلی الله علیه وسلم
فکری استعداد درک که عقلی استعداد درک که درته حکم دی یو شی وکړه که عملی استعداد درک او که درته داسې لاره پیدا کړه چې په دې لاره باندې ټینګ شي د اسلام لاره د اتحاد لاره د حقوق لاره د سیاست لاره د حکومت لاره کوم یې وشه فخذوه هذا رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ونیسئ ټول نصیحتونه یې واورئ وما نهاکم عنه چې شي نه چې منع کړئ چې هغه د دین او د اسلام لپاره او د خلکو لپاره ښه نه وي فانتهوا د هغې نه قلار کښېنئ واتقوا الله وویرېږئ د الله نه ان الله شدید العقاب الله جل جلاله چې دی هغه ډېر سخت عذاب ورکوونکی دی عقاب والا دی دې ته راځو چې دا ما افاء الله الفیء نام الفیء الفیء واپس کېدل الفیء الف لام فی ی او همزه په ی باندې الفیء الفیء هغه مال ته ویل کېږي چې واپس کېږي د یو چا رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې چې کله راغی مخکې جمعه کې مو ویل خلکو خورما ورته په نامه کړې وي او بیا وروسته ورته کله چې مخریخ مسلمان شو هغې ورته اووه باغونه ورکړه او هر یو سعد بن عباده به ورته ډوډۍ راوړه ایوب انصاري به ورته ډوډۍ راوړه او داسې نور ډېر زیات خلکو به ورته تحفې راوړي نور څه به یې کول بالاخره د هغوی ټول ژوند په همدې باندې شروع شو او آهسته آهسته جمعه مسجد نبوي شروع شو او بیا بیبیانو ته حجرې جوړې شوې اقتصاد قوي شو اوس نن ورته وایي چې یوه بله لاره هم پیدا شوې اقتصاد یوه بله منبع هم پیدا شوه هغه منبع خو وه د دې لپاره چې د خلکو مرستې وي او عقد مواخاتو چې د هغه صحابه وو چې څه یې نه لرل مهاجرینو هغه عقد مواخات کې شو انصار ورته ډېر زیات قرباني ورکړه خپلې ځمکې ورته په اختیار کې ورکړي خپلې سرمایې ورته په اختیار کې ورکړي خپل کورونه یې ورته په اختیار کړل دا یو بل یو مفکوره وه د رسول صلی الله علیه وسلم بیا یې ورسره یو بین المللي انټرنیشنل یو قانون جوړ کړ د 12 مادو سره چې هغه د یهودو سره د نصاراو سره د مشرکینو سره د منافقینو سره د ټولو سره یو بین المللي قانون چې هغه یې جوړ کړ بیا د دې د امن لاندې دې نظام لاندې ژوندون کوو بیا وروسته د هغې نه په کلاره باندې الله جل جلاله یو بله لار ورته پیدا کړه دوه شیان اول پیدا شو غنیمت او فی او غنیمت دواړه یو شي نه دي مالونه راځي لاسته مګر په غنیمت کې چې کله کمې ځمکې راځي لاسته هغې ته عنوتن ویل کېږي عنوتن د فقهاو په اصطلاح باندې هغه په زور باندې او د اسونو ځغلولو په ذریعه او د غازیانو په ذریعه باندې قوم شکست خوړلی وي او لاسته راځي هغه بېل سوال دی بیا به انشاءالله د غنیمت مال په بېل شکل اوس د الفی یا د فی په باره کې او فی هغه مال دی چې په صلح باندې او یا کوم زیات مسلمانان تللی وي لښکر یې تللی وي هغه خلک تسلیم شوي وي په خپله باندې او جایدادونه یې ټول اخیستي وي بیا د جایدادونو د اخیستو دپاره خپلې نقشې شته دی په اسلام کې مثلا د هغې نه جزیه ده هغې نه خراج دی هغې نه زکات دی هغې نه عشر دی هغې نه نور هغه غرامات دي چې هغې خپل قانون منلی وي هغې کې بیا تقسیم د ځمکو دی هغې کې بیا تقسیم د نقدو مالونو دی فلهذا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دغه فی یو منبع د اقتصاد وګرځېدله همدغه فی رسول صلی الله علیه وسلم د سیرت په باره کې د خندق په غزوه کې لیکي چې یهودو او بني نذیر بني قینقاع او بني قریظه او د خیبر یهود رسول الله صلی الله علیه وسلم سره خیانت وکړ سره د دې چې معاهده یې جوړه کړې وه مګر په معاهده کې ورسره ډېر زیات غبن یې ورسره وکړ د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو مسلمان چې ابن مسعود بن نعیم بن مسعود نومېده خیال هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل نو یم مسلمان شوی زه به یو کار وکړم که ستا خوښه وي هغې ورته ویل وکړه ولې څنګه کوې وایي ښه هغه لاړ بني قریظه ته یې وویل چې ای بني قریظه او یهودو تاسو رسول الله صلی الله علیه وسلم معاهده کړې او قانون هم جوړ کړی دی او دا 12,000 قوم راغلی دی او د خندق جنگ وشو او دا د خندق جنگ چې عربانو کړی او مشرکینو کړی دا په سبا تښتي تاسو به رسول الله صلی الله علیه وسلم سره څه کوئ وویل څه ورسره وکړو وایي ته داسې وکړه چې ورته یو څو مشران مونږ ته راکړه او چې کله مشران مونږ ته راکړه نو زه به یې ځان سره کښېنو بیا مونږ که تاسو تښتئ نو مونږ سره به دا وي وایي ښه دا بني قریظه ومنله دا نه یې مخکې د دې نه چې هغوی خبر شي په فلان ورغې مشرکینو ته یې وویل هغه احزابو ته یې وویل ورته ویل ای خلکو بني قریظه هم داسې مسلات کړی دی چې که تاسو یې د شکست وکړئ تاسو نه به خلک وړي او هغه به بیا مړه کوي په خپله باندې کله چې دا ورغې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په حدیث کې الحرب السجال حرب په خپله باندې یو
پکې مکر او پکې فریب او دا پکې روا دی. په لحاظه دا سجال او دا مکر جوړ شو. هغوی چې کله دا واورېده چې بني قریظه ورته خلک وایي نه موږ یې نه درکوو، دا خلک نه درکوو. بني قریظه ورسره معاهده وشکېدله. چې معاهده وشکېدله رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله کور ته ورسېد جبریل امین راغی. بخاري شریف لیکي چې ورته ویل چې تا سامان د جنګ وایسته؟ هغه ورته ویل نه نه مې دی. وایي ښه لاړ شه بني قریظه ته ورشه. بني قریظه محاصره شو. ځینې روایت داسې وایي چې 15 ورځې، ځینې معلومه نه دي چې څومره محاصره شو. خو د دوی قلاګانې وي او یوه قلا یې د ټول ښار او د ټول کلي نه دعوه کړې وه. او د دې قلا په منځ کې بیا وړې وړې قلاګانې وي. هغې ته مونږ هغه د محبوبه ګډ وي چې یوه قلا کې بله قلا وي، بله قلا کې بله قلا وي. نو داسې قلاګانې جوړې کړې وي. کله چې بني قریظه ورته ورغله، هغو یهود ډېر زیات په داسې دغه کې یو نشان او داسې یو تکبر کې وو چې مونږ ته به څنګه مسلمانان څه ووایي چې محاصره یې کړه. الله جل جلاله بې دومره رعب وګرځو چې بالاخره ورته یې ویل چې مونږ ځو د دې ځای نه وځو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ډېره ښه ده، صلح ووځئ. څه چې وړلی شو هغه یې ځان سره ویوړه. په دې سوره حشر کې د هغې قصه هم شوې ده. په خپله باندې خپل کورونه ورانول، په اوښ باندې به یې چې شی وړی شو هغه به یې ویوړه، نور شیونه یې ټول پاتې کړل، باغونه پاتې شو، کورونه پاتې شو، ځمکې پاتې شوې، هر څه. دومره رعب پریوته. دوی لاړه مخ په خیبر باندې. کله چې دوی لاړه مخ په خیبر باندې، دا د دې ځمکې ته فی ویل کېږي. ځکه ورته فی ویل کېږي چې دا په صلح باندې لاسته راغله او دا یوه ډېره لویه منبع وه. نو اوس رسول صلی الله علیه وسلم ته الله جل جلاله د هغه قریو د هغه قشلاقونو مالونه را وګرځول او د رسول الله صلی الله علیه وسلم اقتصاد په دې باندې ښه شو. کله چې دا ځمکې او باغونه لاسته راغله، نو دا یې تقسیم نه کړه. ځکه په دې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم ځکه الله جل جلاله وایي فلله ورسوله، کوم چې فی دی هغه مالونه صرف د الله او د هغه د رسول دپاره دي. نورو خلکو پکې حق نشته او نه پکې برخه لري. هو دا چې هغې دپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم او نور رسولان مسلط کړي الله، نو د هغوی خپله خوښه ده. فلله د الله دپاره دي. او بیا د هغې نه ورسوله د رسول دپاره دي. او بیا د اهل القرى، بیا د هغه اهل قراونه چې څه اخیستل شوي د رسول دپاره او د الله دپاره او د یتیمانو او د مسکینانو دپاره او د وابن السبیل دپاره. دغه ځای کې و چې رسول صلی الله علیه وسلم چې کله دا کار وکړ، نو د خپل اهل عیال لپاره یې ځکه ذوي القربا ویل شوي دلته د یو کال خرچه به یې ورته اچوله. کالو سر خرچه به یې د دې ځمکو نه او د دې نه جوړېدله. نور بیا تقسیم کړه په یتیمانو، په مسکینانو باندې او په مسافرو باندې، او هغه چا به چې څه نه لرل هغې باندې تقسیم کړه. او چې کله به یې تقسیم کړه په هغې باندې، نو بیا به یې هر چا ته خپله حصه بیله بیله ورکوله. او کوم به چې اضافه پاتې شو، نو دلته به یې اسونه به یې غذا ته اخیسته، سلا به یې اخیسته، وسله به یې اخیسته، او رمحې یا هغه نیزې به یې اخیستې، تورې او شمشیرونه به یې اخیسته. څه شی به یې چې ضرورت و، نو هغه به یې د غزا لپاره اخیستل. دې کې یو عجیب سوال دا دی چې دا خو دوی وکړو او دا شی نه وشو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم دپاره تقسیمات جوړ شو، هر برابر شو. نو د احادیثو کتابونه خصوصا بخاري او مسلم او نور کتابونه په دې کې ډېرې زیاتې شرح ورکړي دي او وایي چې دا څه رقم راغلي. اولین حدیث دا فی اوس په دې احادیثو کې تشریح کېږي. عن مالك بن أوس الحسان قال قال عمر بن الخطاب إن الله قد خص رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذه الفی. دا وایي چې مالک بن اوس وایي چې عمر رضی الله عنه فرمایل چې الله تعالی جل جلاله خاص کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم د فی په مال کې چې چاته یې خوښه وي هغې ته به یې ورکوي. فلله د الله لپاره دی. الله په خپله مال نه اخلي، خو هغه هم د رسول برخه ده، او په خپله د رسول برخه هم د رسول برخه ده. او بیا د یتیمانو او د ټولو او د غذاګانو دلته بنیاد د اقتصاد د اسلام ورو په قوي کېدو او په رشد کې راغی. ځکه چې دا باغونه او دا ځمکې چې ورته ورکړل شوې د الله تعالی په حکمت باندې، بیا به وروسته په کلاره باندې دا ځمکې چې څومره دوی خوړلي او دغه کېدي اقتصاد ډېر زیات ښه شو. هغه فقرا فقیران د مهاجرینو چې راغلي وو، بې کوره بې اوره بې ښځې او بې بچو او بې هر څه، الله جل جلاله لږ لږ راوغوړول او فقیران یې بیا ماړه شو. نو اوس دا فرمایي چې ما افاء الله على رسوله منهم الى قوله قدیر. د دې آیات شریف تر قدیره پورې دا خالص د رسول الله صلی الله علیه وسلم لپاره. دا عمر رضی الله عنه دا فرمایي چې دا
د خپل عیال لپاره نفقه ورکول، د مساکینو او د یتیمانو لپاره ورکول متفق علیه. دا د عمر رضی الله عنه روایت دی. کوم یو آیات چې ما ولوست، دا آیات د سورې حشر په 6 او 9 آیاتونو کې راغلی دی. او بیا وروسته راغی چې محاصره ماته شوه، دا مالونه تسلیم شو، ټول شیونه جوړ شو. نو بیا امام صاحب ابو حنیفه فرمایي چې لکه څنګه چې په دې ځای کې دغه رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم تقسیم کړی د دې خلکو دپاره همدغه درست دی. امام صاحب شافعي وایي چې نه، دا به 25 برخې کوي. 20 برخې به په خپله د پیغمبر صاحب وي چې څه پرې کوي او څه پرې نه کوي، او دا 4 برخې به نور ټول مساکینو او نورو خلکو ته ورکوي. دا علما نیم دې پلو دي او نیم پلو، خو خلک د ابو حنیفه صاحب په مذهب باندې په دې شیانو کې په فای کې هماغه څه چې دوی ویلو خلفاء راشدین هم همدغسې کول. عمر رضی الله عنه كانت اموال بني نذير، او چې بني نذير اموالونه مالونه د بني نذير د قبیلې د یهودو مالونه مما لم یوجف المسلمون علیه بخیل ولا رکاب، مسلمانانو په دې باندې وخان او اسونه نو ځغلولي، یعنی په جنګ کې نو اخسته بخیل ولا رکاب. فکان لرسول الله صلی الله علیه وسلم دا الله د پاره او د یو نفقې د خپل اهل او عیال لپاره او چې اضافه بشو په هغې باندې فی الصلاح والقراع، په دې باندې به صلاح الصلاح قراع بیا رسته، او بیا به نور هغه وروسته به چې کوم یو پاتې شو فی سبیل الله د هغه چا دپاره به و چې هغه به غریب و، مسافر به و، تکلیف به و، څه به یې نه لرل، د مهاجرینو او د انصارو نه هغو ته بیا ورکول. متفق علیه. عوف بن مالک رضی الله عنه فرمایي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان اذا اتاه الفیء، کله به چې فیء مال ورته راغی، قسمه تقسیمه به یومه فاعطى لاهله حظین، ورکولی به هغه چاته چې هغه به صاحب د ښځې او متأهل به او ښځه به یې لرله، نو هغې ته به یې 2 ورکولې، او هغه څوک به چې یوازې و هغې ته به یې 1 برخه ورکوله. نو اوس حظین د هغه چا دپاره چې عیلدار وي، په دې کې عمار بن یاسر ډېر نازولی صحابي هغه مو، و هغې ته 1 برخه ورکړه، ولې چې هغه یوازې و، هغه خپل تقسیم نه وانوخت او نه یې څوک ورکې مراعات کړ. او بیا فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم نے روایت کی، عمر رضی اللہ عنہ رأيت رسول الله صلی الله علیه وسلم اول ما جاء شيء بدأ بالمحررين، کوم شی به چې د شروع کو په اول کې محرر یا هغه غلامان به چې آزادول، غلامان هغه غلامان چې مطلق آزاد شي، او یو هغه مکاتب غلامان دي چې هغې د خپل نیک یا بازار یا آغا سره یې ویلي وي چې ما ته 100 روپۍ راکړه، زه به تا آزاد کړم. نو هغه غلامانو مکاتب او مطلق غلامانو ته به دا ورکول. نو او بله دا وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به کله څه راغله، لکه اوس عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي اوتي بذبیة فيها حرز فقسمها للحرة والأمة. قالت عائشة كان أبي يقسم للحر والعبد. وی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تیلی د غمو راغله، غمي ورکیو، لکه مثلا لال جواهر او فیروزي، بل څه دا پکیو، یاقوت دا پکیو، دا د غمو تیلی ورته راغله. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په ښځو باندې تقسیم کړي، هغه ښځې به چې کنیزې وي هغې ته یې ورکړي، او هغه ښځې چې ازادې وي هغې ته یې ورکړي. عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي زما پلار یا ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته به چې کله تیلی راغله په خپل وخت د خلافت کې، نو هغه بیا په ټول للحر والعبد د پاره د آزاد سړي او د پاره د بنده یا د غلام به هغې ته به یې ورکولې. دا دستور د هغې و. مالک بن اوس رضی الله عنه وایي چې د عمر رضی الله عنه ذکر دا و چې احق بهذا الفیء منکم وما احد منا بأحق من احد الا انا على منازلنا من كتاب الله عز وجل. وقسم رسول الله صلى الله عليه وسلم فالرجل وقدمه والرجل وبلاؤه والرجل عياله والرجل وحاجته. دی په دې تقسیم باندې به تقسیمول. عمر رضی الله عنه وی هغه کسان بچو دین کې به مخکې راغلي، اول دین به هغو مسلمانان به مخکې نه، یو به هغې ته ورکول، دویم به هغه کسان ته ورکړه چې شجاع به غذا کې به یې برخه اخیستله، دریم هغه کسان چې هغوی به اهل و عیال به یې لرل، څلورم هغه کسان چې هغه سړی به ډېر زیات محتاجو او مستحقینو ته به یې ورکول. سره د دې چې مستحقین فقرا او مهاجرین دا ټول هغه څه چې
دوی په اول سر کې ډېر زیات احتیاج دې ته به یې ورکول، خو دغه منزلونه به یې په نظر کې نیول چې هغه سړی چې قدامت د اسلام لري، هغه سړی چې وروسته به محتاج وي، اهل و عیال لري او شجاع سړی وي او محتاج ډېر وي، نو هغې ته به یې ډېر زیاته برخه ورکوله. د دې حصو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه تقسیمات وو چې ورکړل. بیا وروسته د دې نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زمانې نه فی همدغسې تلله، دا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په وخت کې هم په همدې قضیه باندې او په همدې ترتیب باندې مخکې لاړل. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورکړ، رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاره باندې بدله. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا درې شیان پرېښوده چې کله روان. عنه قال فيما احتج به عمر ان قال كانت لرسول الله صلى الله عليه وسلم ود رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث صفا، درې صفایاوې رسول الله صلی الله علیه وسلم غنیمت څخه زیات مال اخیستل. صفیه صفایا جمع د صفیه ده او دا یو حصه د یو شي ته ویلی کېږي. دا حصه څنګه وه؟ یو د بنو نذیر ځمکې وې او باغونه او مالونه او دویم د خیبر د یهودو ځمکې وې او باغونه او څلورم دریم د فدق ځمکې او باغونه وو. دغه هر یو باغونه او دغه هر څه چې لرل دا د دې په رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاس کې وو او دا به ورکول. مثلا دا بیا درې قسمتو باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم تقسیم کړي وو. کوم یو چې بني نذیر هغه معلوم وو چې هغه فایده نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اختیار کې وو. دویم د خیبر په څو قسمتو باندې تقسیم شوي وو. یو هغه و چې په جنګ په لاسته راغلي وو، یو هغه به و چې هغه به په صلح باندې به یې وکړی فتح کړی، او دریم هغه و چې په خپله به صحابه و کرامو ورکول او یا بیا هغې ته په هغه چا ته به په اجاره ورکول چې عمل ته به میشتو. دا درې ترتیبه به یې په هغې باندې جوړول او هغې ته به ورکول. اوس د نوائب او د فدق ډېر زیات ښایسته دي او ښایسته باغونه یې لرل. دغه به یې ورکول د غریبانو لپاره، ابناء السبیل ته به یې ورکول د خیبر د رسول الله صلی الله علیه وسلم. او دغه درې قسمتونه مسلمانان به هغه څوک به چې وو هغه چا ته به یې ورکول چې هغه به مستحق د دې وو. ورپسې به ګرځېده چې فقیر څوک دی، نفقې بې نفقې څوک دی، تکلیف څوک دی، هغې ته به یې ورکول. نو دا د غنیمت څخه اضافه هغه فی وه او کوم چې غنیمت و غنیمت به یې تقسیمو په خپلو منځونو کې انشاءالله. هغه به بیا په بله هفته کې وي. دا درې ځمکې وي. اوس د دې قضیې دپاره د عمر رضی الله او ابوبکر صدیق رضی الله عنه دپاره فاطمه رضی الله تعالی عنها راغله او ورته یې ویل چې ما ته مې د پلار ځمکه راکړه، کومه ځمکه چې پاتې ده په خیبر کې او یا په بني نذیر کې هغه ما ته میراث رسېږي، ما ته یې راکړه. فاطمه الزهرا نه روایت داسې دی چې ما وایي خپل پلار ته په ژوند کې ویل چې ما ته د بني نذیر ځمکه راکړه، هغې ورته ویل نه هېڅ وخت یې نه درکوم. بیا چې ابوبکر صدیق ته راغله هغې ورته ویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فیصله کړې ده. هغې حدیث شریف داسې دی لا نورثو ترکناه صدقة، پیغمبر کله میراث نه لري او که میراث لري نو هغه د هغې ټول هر څه صدقه ده. دا تاسو ته موږ نه شو درکولی. د عباس رضی الله عنه خلاصه ده چې د عباس رضی الله عنه علي رضی الله عنه د فدق په ځمکه باندې ډېره سخته جګړه راغله او د دې جګړې دپاره دوی یو بل ته وایي بدې ردې مو ویل او یو بل یې سپک هم کړل چې هغې ورته زما حق دی او هغې ورته زما حق دی. عمر رضی الله عنه په وخت کې وایي چې کله چې دغه راغې یرقا د دې هغه سکرټر چې هغه بتاو راته چې فلانې راغلې، نو راغې یرقا عمر رضی الله عنه ته وایي جناب عثمان بن عفان رضی الله، عبدالرحمن بن عوف رضی الله، زبیر بن عوام رضی الله عنه، سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه دروازې خوله کې ولاړ دي، اجازت ورکړم؟ وایي هو ورته چې راشي. لږ ساعت وروسته چې شو ورته یې ویل چې جناب یرقا بیا راغی، ورته ویل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم عباس رضی الله علي رضی الله عنه راغلي. کله چې علي رضی الله عنه دواړه راننواته نو دواړو دواړه سره شروع وکړه چې موږ په خپل حق باندې ورسوو. ورته ویل د څه حق باندې ورسوو؟ وویل د فدق ځمکه موږ ته راکړه او هغه به درکړو درته. وایي زه دې صحابو ته دغه مشرانو صحابو ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل چې تاسو ته زه قسم در کوم ووایې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ځمکه پاتې شوې ده او هغې څنګه وې؟ ټول وویل وایي د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دا نه دی چې زه نشته د میراث وروسته د پیغمبر نه مګر وي به هغه صدقه لا نورث ما ترکناه صدقه. نو میراث به بیا هغو ټول ورته ویل هو موږ په دې باندې قسم خورو چې همداسې ده، باید د رسول الله صلی الله علیه وسلم چاته په ژوند نه ده ورکړې او باید ونه کول شي. بیا وروسته
عباس او علي رضی الله عنه چې تاسو ته قسم در کوم وای په رب باندې قسم وخورئ چې آیا دا حدیث صحیح نه دی او دا نه دا تاسو ته نه رسیږي وویل هو صحیح ده نو ورته صحیح ده ابوبکر صدیق نه درکړي پیغمبر نه درکړي زه نشم درکولی وایي چې دا کله داسې د دې باندې خفه شو بیا ورته خفه کېږئ ما یو کار بل کولی شم چې دا ځمکې تاسو ته درکړم خو تولیت او به داسې درکړم لکه څنګه چې پیغمبر علیه الصلاة وسلام تقسیموله هماغسې به تاسو تقسیموئ لکه څنګه فقیرانو ته به ورکوئ هماغسې به خپل اجرت او دغه پکې اخلئ یو وخته پورې دوی همدې ترتیب باندې چړېده خو بیا دوی بالاخره دا بیا د علي رضی الله عنه کورنۍ ته ورسېده بیا حسن ته ورسېده بیا حسین ته ورسېده بیا د هغې نه وروسته د هغې اولادې ته ورسېده بیا دا مروان بن حکم ته ورسېده د دې یو والي وشو دا ځمکې هغې واخیستې قبضه یې کړي عمر بن عبدالعزیز رضی الله عنه ابن مروان چې کله حاکم شو خلیفه شو نو بیا دا ابناء یا بچی د مروان راټول کړ او ورته فقال ان رسول الله صلی الله علیه وسلم كانت له فدق فكان ينفق منها ويعود منها على صغير بني هاشم ويزوج منها وتاسو ته یاد نه دي چې تاسو دا ځمکې قبض کړي دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به د دې ځمکو ټول حاصلات به صغیر او کبیر ته به ټولو ته به د بني هاشم ورکول او هغه څوک به چې بې کوره و هغې ته به ښځه پرې کوله تاسو ته یاد نه دي تاسو ولې دا کار کړی دی خلاصه ده چې دغه ټوله ځمکه یې واخېسته وایي عمر بن عبدالعزیز کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخالفت نه کوي او دی به یې بېرته ورسول او هغه فقیران او غادیان او هغه څوک به چې هغې خلکو ته به یې ورکوله په هر صورت باندې دا هغه ځمکې وې چې خلاصه د فی یو ښه منبع د اقتصاد اسلامي شوه او د مسلمانانو دپاره یو ځای د دې وګرځېده چې الله جل جلاله دوی قبول کړل انصارو دا قرباني ورکړه کله به چې د فتک ځمکه کله د خیبر ځمکه کله د قریظه ځمکه ورته ویل تاسو ته یې درکړم که نه ورته ویل مونږ ته یې مه راکوه مونږ یې نه غواړو دا زمونږ ځمکه او چې شی چې ورکړې د مهاجرو ته دا دې د هغوی وي او دغه څه چې اوس نوې فی کې راغلی او په غنیمت کې دا هم د مهاجرو وي مونږ یې نه غواړو نو دا هغه کسان دي چې الله جل جلاله ډېر زیات دوی دغه کړي دي دوی ډېر زیات په دې قرآن عظیم الشان کې ستایلي دي ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه ومن يوق شح نفسه فاولئك هم المفلحون وای دا هغه کسان دي چې دوی باندې هیڅ تاثیر نه کړی د دې مالونو او دې شیانو بلکې نور هم بیا ورکول او ځان بیا ساته د دې نه چې دوی باندې شح او هغه څه غلبونه کې چې حرص دی بلکې د ټول بیا د دوی نه قربانول د ټولو هغه څوک چې مهاجرو او فقیرانو رسول الله صلی الله علیه وسلم کله د انصارو فقیرانو ته هم څه ورکول خو نورو ته یې نه ورکول ځمکې یې تقسیم کړې نور څه یې تقسیم کړه بیا وروسته نور شیان راغله انشاءالله بیا به غږېږو وروسته بله جمعه کې خو صرف په دې سوره حشر کې بیا دا آیات شریف راغلی والذین جاءوا من بعدهم یقولون ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذین ربنا انك رؤوف رحیم دا آیات شریف په دې باندې دی چې دغه کشرانو خلکو چې وروسته به د هغه مشرانو خلکو نه ولکه وروسته به چې څوک مسلمانان شو د مخکې مسلمانانو دپاره او یا چې د صحابو کرامو د تابعینو دپاره او یا تابعینو د تبع تابعینو دپاره او یا تبع تابعینو د تبع تابعین دپاره او بیا دغه ټول محترم شخصیتونه مجموع کې ټول او د اسلام په دین کې او لن زمونږ او ستاسو دپاره نو د دې دپاره دا دعا راغلې ده چې داسې ووایي والذین جاءوا من بعدهم یقولون هغه څوک چې وروسته راځي هغه دې به یې داسې وایي ربنا اغفر لنا ای الله وبخښې هغه زمونږ پخواني ورونه الذین هغه کسان سبقونا بالایمان چې موږ یې مخکې ایمان راوړی دی یعنې د دې امت هغه مشران او ټول هغه محترم خلک دي فی قلوبنا غل الذین آمنوا ای الله زمونږ په زړونو کې خیری او زنگ رانوالی ربنا انك رؤوف رحیم یا الله رؤوف مهربانی او رحیمی یعنی هغه کسان ته باید دعا وشي نه دا چې سپک شي چې موږ تاسو نن بعضې خلک صحابه کرام تابعین هغې سره کله لکه اوس روافظ د صحابو کرامو ترمن یا لکه فرضاً دغه د 100 کلن یا 200 کلن مسلمانان چې دي دا د ائمو دپاره سپکاوی کوي او یا د هغوی نه مني او یا د نورو دپاره بلکې قرآن دا وایي چې د هغو دپاره دعا وکړئ ستاسو په زړونو کې د خیر یې نه وي
د هغو الله جل جلاله رؤوف الرحیم دی او هغې د الله تعالی په لاره کې ژوند تېر کړی تاسو د دې حق نه لرئ چې هغې ته بدې وکړئ د هغې لارې پرېږدئ هغو نه لرې لاړ شئ بلکې هغو سابق مسلمانانو د مسلمانانو دپاره یو مهدي او لارښودونکي وو او ځانونه تکلیفونه یې ډېر تېر کړي د دې لپاره د غذا نه نیولې د کتاب لیکلو نه نیولې د مسایل نه نیولې د ټولو هر څه د مالي او زکات او د نورو ټولو شیانو دپاره چې شی چې دی په اسلام کې او یو نظام کې ځای شوی د دې ټولو دپاره دا یو سپیانو او د دې لپاره عسکرو هر یو د خپله وجیبه خپل حقوق ادا کړي د دې اجتماع دپاره موږ نه دي پکار چې د هغو سپکاوی وکړو نه د صحابهو نه د تابعینو نه د تبع تابعینو او نه زموږ د مشرانو او دغه سل کلن په سوه کلن اسلام پسې لاړ نه شو چې څوک یې هغه سپکوي او څوک یې څنګه کوي ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة